څنګه تاسو پتره کووډ دی هر طرف ته او NCOC ګایډلاینز دی حکومت بیا بیا وایي ویکسین لګول دی زما ټول پیرنټس تا ټیچرز تا سټوډنټ 15 پلس چې NCOC ګایډلاینز دی هغه مطابق ویکسین لګول ضروری دی خپل ځان حفاظت کول دی خپل کور والا خپل چار چاپیره خلکو او د خپل ملک حفاظت کول دی